قلت آخر نادو قول چاہتا ده، قلت آخر ده. ولنا يا مميرو اميرو تمام بيجني نه زه ته څه پېژنم چې مانه داسې نشته مخ هغې ته خدای ته خو وکې څه ده دې سترګې سره ربطوي سړی رغ کو تاک دسې وړی وي دا نمونه دې وغیره وي وغیره وي په دا شپه کې ته دا کې دا وخت یې دغې دی خدای دې ړنده کا په دسترګو الله په سپو مات کا او چې تا سره دې ویښتو نه راوونه سم او دې دومره نینی وخېګه خوله کې دې دومره نینی وخېګه وخېګه د خوله کې دومره نینی دا وخت وکې څه دی ته دغه دسکول وکیسا کینا لومڑی پیشونگڑیا کینا دا وخسار او کینا کینا تا بابا سبا با کینا پردائی مزدوری لازی تن طول او رزم بیلتا ناسی کینا ده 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 چه ده سه در شان ده خلا ده غی گوتا ده نره سوام ده غاخون ده لما تو ما تمانه پیجنی سر بس در شان ده شدی را خاگم پیجنام ده پیجنام ده میگه دس خبری که بابای پیجنم دی کنه غاخون ده لما تو ما والا خولا والا قوتا چه ده ده دا چې وی سره غوړ شي چې په دنه منه یو کو تاک څه وړاوې چې دا داس دا کلمه د نه یې را کی سړای دا جواب بده نه کټ کوم سبا ورو کنه په ګوت باندې راشي کنه دا جواب بده نه کټ کوم قرآن د دومره د په پاک خي یوام خي یوام خي یوام په توتي ګو وخت نه دی خبرو د ډیر نه پوي کما الله دې په ګوت باندې راکنو خدای مې را بول دا سره مې په شوي واوري صحیح دو چې تاسو سره هغه عملو کوم چې ستانه زرا خبرې هېري کوم هغه دې ورکه کړی ته سندل دې ورکه کړی ته یې سره ملي دې نو بس سبو کو نو هغه ورکه شې بده نو زه دوبۍ ته راغلی یم هغه پاکستان کې ده خطا دې زړه ته ویر کتل پین تخپل د تسبیحات یا د جمعه وغوند خپل مسلمانای په طریقه کې نه څنګه مونږ نوسته سړای دې رغه دا څا یا دا دې د تا دا کې وته پیری وته پیری چې خپل پر دین د سړای وتی ایم په بر سر یا باندری شاو ته کوي ای باندری باندر کی موه دی څا سره یا په پختو غږه غا غټه خزا ای ته به په په غا غږه کې نیا سره خبرې وکړه دړي شادو واه نا ویسه که کتاب ته کاپ ته ځم ته دا مستا جګړه ده دغه ګاب شاپ خلکو سره وایم نه نا ونی نا ګاب شاپ خلکو سره وایم څه کو دی وایره ولا مای کو جګړه کې زما د تمور په دې نه دا غو سره تا ما صحیح دو اے فینیشمنٹ په والګم دی کپ دویم پاگل تھینک یو ډیر او پنیشمنت په دویم د 2000 لیټ کې پنیشمنت دا صحیح د ملګر دی په 2000 نه پسې پنیشمنت ته شیشا وته کوي شیشا چې څنګه موږ ګیپټینګ راځي ملګر یو اے خلیل یو دوه ګیپټران را تر اولی غي او څو ګیپټران را کا صحیح دو نه دو مشکل در به کانته دې ته پای او پنیشمنت بو دادی اے نینا نینا چې تا گئی پنه تا نینا زما واز در دی پنیشمنت دادا چې ګل چاحت بو د سار کې نه سي کوټ ته پرته به بد کې تا کې خي وي يل دل صحیح دو او خدای تا واکه سا قران تا واکه سا ولا چی تسرا می نرا زندگی خرو پشوی نبی قران دو چی تسرا و دو وکان کرده دا خوب می تیاز واره سوا شیشا و تکوی ملگاری شیشا و تکوی ایزا در سیلن لگم تم وچ کلکی زم وچ کلکیم تا خدای تا واکه سا نینای موی نیو پا زیه موی ولی غورچه دی پا زیه
خلیله یو منټ دتا ته یو خبره کوم دا وګوره دا زما په مخ باندې د ځواني دانی راوختی دا د ځواني دانی دی دا وګوره په ذکر الله سورې وګوره زه اوس ځواني تر عالم دا د ځواني دانی دی ځواني کې دانی نکلای پوه کې کچ کچ زنید ترات اخر واخ دا زین چې سل کله نه دوړې دې وسر شوی وي بیا به انسان نه پغله شوی وي اے مړه شیشه وټه کوي شیشه وټه کوي اے خلیل وادر اتر یو کا ملګری شیشه وټه کوي په درو زارې پسې ملګری غو خیر دې په درو زارې پسې پنشمنت ګل چاحت وو په سار کې نسی کوټه کې به کوټه پرته خوي یو پنشمنت صحیح دو د دې ته مګرانه پختو ده کنا اے شیشه وټه کوي الکانو گیم وګټه ډبل ټایپ کې خودی مولا سره مات کچی مات شا لڑا زمان دانا شی سات داوی سا تیر بھی بل چا خط ما ته وای ته زما پوری تام سرات وای رور می نو ز سو کم ز وش کم لار او کم تو دا قران وای چ پلای کی پلای بیا چ خور می دو پلای بیا چ خور می دو تا سرات وای رور می گل چا خط رات وای خور می نو ز سو کم اے گیم گټ ایک نمبر اولے پکې او گټ گفٹو ملګری او شیشا وټه کوي چې وای نه گټ ا ا بازار او تا د وزره پوره شولې خلیلہ زب شکل ته طلاق ورتم کو ته ما سره وعده کوي دا سي په ټیک ټاک دی وی او وی انسان هغه کړی دی ها نیکه خینا دی والی دی ها هغه سو دی کې دا ما ورته ما ایوی سره ته ورلای هغه سره وعده نه کوي ورلای نیکه خینا دی مال ټینک یو مننه ملګری ژوند دی وای بسم الله خان تھینک یو او اوان نسیم دی کوال شهاب دی تھینک یو ملګری ټول نه مننه نړی نه ملګری بیسټ اف 3 خیال یو کته ای بس غا بیسټ اف 3 کا بیسټ اف 1 مو بیسټ اف 3 خیال یو پنیشمنت دی وای ای پنیشمنت دی گیم کې پنیشمنت دا خا دا گیم چر جا وګټل په 2000 لیټ باندې دی کې پنیشمنت دا خلق پروردگار دا تو گل جہاد دے دین اڑائی نہ اوخلی والا کا نڑائی تا تمنا نقصان اور اسی کی خلیلا اے خلیلا وعدہ تا خاوا کش گل جہاد ب زمن نکاح و تڑی زما وستا قران تا واقع سا چ گل جہاد نکاح و تڑی چھ بزی گو دو دل مارو یار نینا خان سپا ہوئے یا چمرا